بسم الله الرحمن الرحيم راجو بیا اکسل پروگرام تا او درس زمونږ ډیټن ټایم فنکشن صحیح ده ترونو مسنا سره ډیټن ټایم فنکشن باندې کار کړه اوس زو دماغ په دوام مخ کیږو زرا زم دلته لیکم ماي برث ډیټ دیو چا د تولد بیا زلتا زه غواړم دلته مشخص تاریخ ماته وخی چې زما عمر د دغه دونه کال دونه ورځ میاشت دونه ورځ دی exact birth date دلته راځم لیکم مثلا اول د اول نونه سنوي زما birth date دی غواړم دا مشخص کوم مساوي جی ڈی ایف نو تولی کو birth date من انتخاب کو کاما ٹوڈے صحیح شوه دا خو ویلو کاما ما ته شی معلوم کا وای معلوم کا قوس می بند دا خو من د کال خی خو تم تسره اینڈ یو زیکا چی شی یو زیکا کوټیشن کې ورته لیکم چې دونا ایئرز شپارس ایئرز یا تلس ایئرز سره څومره دی کوټیشن همیشه ټیکس په کوټیشن کې لیکي دا غلطه یو سپیس ورکوم چې لږ ځل فاصله د نمبر او ټیکس په منځ کې فاصله پیدا شي بیا زر تویم چې اینڈ ته سره بیا یو زیکا چی شی یو زیکا بیا هم لږه ډیټ ڈی آی ایف فنکشن چې غواړم میاش معلوم کما سلیکټ برث ڈیٹ کاما ٹوڈے فنکشن کاما مت چې وخه ایئر من تو خیماتا قوس بند دا خودی سپر دا قوس دا فنکشن شو بیا اینڈ یو زی کا ورسرا چی شی یو زی کا فاصله منتس بیا اینڈ یو زی کا ورسرا ڈی ڈی آئی ایف چو راس معلوم کو کنا دی بانے مکلی بکا کاما ٹو ڈی فنکشن او بیا چی شی ایم ڈی او بیا چی شی وکورتا ایم ایم ڈی شیدو کو بیا سکا ورسرا اینڈ کا ورسرا یو زی کا ورسرا چی شی ڈیز سایشما انټر کلیک انټر سره کلیک اوس ګور ډبل کلیک کما ته وای چې ورو تستا عمر د شپک مشکالو ان 6 مانس ان 26 ډیز یا د سیمه ته ولې شي یور ایج از دلته ماته راشي یا دلته ته خپل ته ولیکا یور ایج از دا اوس ګور سیدا او که وخت له چې د دې دوه په منځ کې فاصله مې شي لغه د خطا وګوره دغه ځکه نه دی د بل ختم یو فاصله او توګه کده سي دلته چراغلی منس کې دی ختم دلته یو فاصله او تور کده سي او بس انټر کلیک اوس وګوره 26 ایئرز او 6 منس او 26 ډیز خو شپ خبر باندې دا دی په دې تا له کده سي حساب نه چې ته مشخص غواړې دواړه استودیو زه پیدا کی دا خو شو زیاتره زین کې څه کوي خلک مثلا د کسانو عمر لیکل تدې کې مثلا او ملي کچه کسٹومر نیم صحیح شوا دیلی کی برڈیٹ او بلی کی اگزاکٹ برڈیٹ دسی لی کی مختلف کسان دی مونگ سرا مثلا علی دی ولی دی خان دی جان دی دا کسان دی دده مثلا دا لسم تاریخ نونه ساو اتیا دی دته دی مثلا اولی نونه ساو نه نوی او دته دی مثلا د اول میاشت د او دولسم میاشت شلم تاریخ تلس نونه ساو اتا دی اوس غواړم د اگزاکټ ډیټ معلوم کړم مساوی ڈی ڈی آئی ایف برث ڈیٹ کاما ٹوڈے صحیح شوا ما ته ایئر معلوم کړ سره بیا اینڈ کا اور سرا چی شو سرا اینڈ کا بکی فاصلہ ایئرز صحیح شوا بیا فاصلہ بیا اینڈ کا اور سرا چی شے ڈی ڈی آئی ایف سلیکٹ برڈ ڈیٹ او بیا کاما ٹوڈے دا چی دولی کی کاما بیا ایم ڈی ما تو خیا او بیا اور سرا چی کا اینڈ کا اور سرا چی شو سرا اینڈ کا اور تولی کا چی فاصلہ منتس بیا فاصلہ بیا اور سرا اینڈ کا چی شے ڈیٹ ڈی آئی ایف دا چی تولی کو بیا برث ڈیٹ انتخاب کرتا کاما ٹوڈے تولی کا دا چی تولی کرتا ماتا ایم ڈی معلوم کا او بیا اور سر این کا چی شے این کا کوٹیشن کی تولی کا چی ڈیز قوس بند انٹر کلک کا یس دی اخیر کی قوسون انا رازی خا دا دلتا مونگ نا قوس پاتے دلتا گورا دیزی کنا دے دا با قوس بند کی دا حساب خلاص شو بیا اور سر دا سی رازا دلته موږ قوس پاتې دي د دې حساب خلاص شو انټر کلیک کا جوش
نو سو ګوره زه غواړم چې دا نور کسان عمر معلوم کړم. د سلیکوم لاندې څومره کسان چې اوسې کنټرول ډي کلیک کړه، د هغې مشخص ما ته هغه خیره ته دا نور خو چې نه شي دننه اپلای کوم. نو ما ته وی ګوره ته دا د 15 کالو اوولس میاشتو اوولس ورځ دی، دا د اوولس کالو شپږویشت میاشتو او شپږویشت ورځ دی، دا بل د اوویشت کالو اووه میاشتو او اووه ورځ دی. مطلب معلومه نه ده.